ها انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى ملاويږي به هر چا ته هغه څه چې د څه نیت یې کړی. قرآن حدیث کې یو فائده یاده کوي، دا نیت ولې اهم عبادت دی؟ سوال دا، نیت ولې اهم عبادت دی؟ نیت ګورې بنیاد دی، ها د هر عبادت بنیاد څه دی؟ نیت دی. دا نیت ولې دومره اوچت عبادت دی؟ ځکه چې د دې نیت یو څو فائدې دي. یو فائده دا ده، د نیت د لاسه په عبادتونو کې فرق راځي. د نیت د لاسه عبادتونو کې فرق راځي. چې ذهن کې به مسله راغلي څنګه؟ نه لکه داسې صحیح چې عامه خبره تاسو کوي، مثال به ذکر کړو، هغه ده لکه یو سړی دی د ماسپخین لمونځ ته قضا شوی دی، هغه کوي، د مازدیګر هغه ته قضا شوی دی، هغه هم کوي. صحیح شو؟ دواړه یو شان لمونځونه دي، که نه څه فرق پکې شتي؟ افعالو کې فرق شتي که نه؟ دا ته څه پته نشتي، یو شان دي. کنه څلور رکعته فرض دا وي، څلور رکعته فرض دا وي، دوه رکعته د هغې ډکتي، دوه دې ډکتي، دوه د هغې تشتي، دوه دې تشتي، فرق به په څه راولي؟ په نیت سره. ګوره نیت څومره اوچت عبادت دی. که دا نیت تا مسله نه وي، تا په دې دوو منځونو کې فرق څنګه راوستو؟ ها یو سړی دی سحر نه ماښام پورې روژاګه نیولې ده، لکه دا ته کومه روژه نیسې؟ وایي دا زه فرضي نسم، سبا له بیا وایي زه نفلي نسم، پرون چې ما کومه روژه نیولې هغه په ما باندې پاتې شوې وه د رمضان، نن زه نفلي نیسم. دواړه یو شان روژې وي، سحر نه ماښام پورې دلته مده روژه، او سحر نه ماښام پورې هلته مده روژه ده. فرق به په څه راولي؟ فرق به نیت سره راځي. دا د نیت فایده ده. نو دویمه دا وسه یاده کا، د نیت دا فایده هم ده چې د عباداتو او د عاداتو په منځ کې فرق راځي. څنګه؟ عبادات او عادات، لکه یو عبادت ته یو اسی عادت ته، د دواړو منځ کې فرق په نیت سره راځي. مثال او ته بل تفصیل لاړې. نه نه اغم د ارادې چې الله لپاره وي. نه بارک الله فيك، دا به یو مثال شو. یو سړی ږیره دې لپاره پرېښودلې چې د کلي او د علاقې رسم و رواج دی، یا دا دی چې دا ږیره د سړیتوب نښه ده په مخ باندې، یا دا دی چې نن سبا نن سبا ګوره ګیره غټول د یو سټایل هم دی، ځکه چې ډمانو کرکټیانو او انګریزانو اوس پرېښودي دي، نو اوس یې ډېر ځوانان پرېږدي تقلیدا لهم، د پیغمبر په تابعداري کې نه پرېږدي، ځکه چې ډمانو او کرکټیانو غټ عجامتونه غټ کړي دي، اوس په دې باندې اجر ملوي. نو اوس د دې سړي په دې ږیره کې او هغه چې هغه د الله د یېرې نه پرېښود او د پیغمبر په تابعداري کې پرېښود، دې کې دا فرق د څه د لاسه راغی؟ نیت د لاسه راغی. پوه شوې؟ ها یو سړی کور ته راننوتو، وی لمبل، هغه بل هم راننوتو، وی لمبل، ولمبل دواړو. د اولني ته مونږ وي تا ولې ولمبل؟ وی ما باندې د جنابت غسل پاتې شوی. دویم ته مونږ وي تا ولې ولمبل؟ وی ګرمي رانه شوې. ولم بل دوانو دا اگا قولی عبادت گنه لیکی دا نیت تلاسا دا دویم عادت شو دا ولی نیسه شو عبادت شو نو عبادت و عادت کی فرق دا سد لاسا راگه دا نیت تلاسا راگه ورسی دی بگه نا من گوری دا دیر و عاداتو نا عبادت جوڑا ولیشو دمی و فائده یادکی من دا دیر و عاداتو نا عبادت جوړولې شو. لکه مثال زمونږ د پښتنو د معاشرې رسم و رواج دا دی چې مثال کې مشر ته ملاو شو هغه ته په خیر ووایا، ودرېږه او ته احترام. دا د پښتنو دا رواج دی، دا طریقه ده، الا دا چې چا کې سړیتوب نه هغه جدا مسله.
کچرته د سړې د چې دی مشر ته پاسې دوه احترام نه او دا غسري خپل کو یا ته په خیر وي یا پاګه په شیشه تر روان دي دا غنه مخ کې نزي کچرته دلته د دنیت کو چې د زده لاد راځي کول د پر کوم ځکه چې زمون دین مونږ ته ویلي چې د مشرانو قدر کوي نو د عادت نسی شي جوړ شو عبادت ته جوړ شو دی یو الله وج اجر ورکه قبل الله اجر نور کې ویلي قبل الله اجر نور کې ځکه چې د نیت دا او چې زړه الله بندگی کوم هغه بل نیت دا او چې دا د علاقې او د خلکو طریقه دا پوه شئ بیګه ګوره ته اوس ماسوته روټۍ ته ناسې روټۍ وخورې او زه هم روټۍ وخورم سبحان الله دا نیت دومره یو ناشنا عمل دی دوه کسان یو ځای په یو دسترخوان روټۍ وخوري د یو ته د دې روټۍ د خوراک کوم اجر ملاویږي دی بل ته نه ملاوي دا یو لګیا دی ولې وی ډوډۍ وخورم ځکه چې ډوډۍ وخورم نو بدن به مې تکړه وي نو چې بدن مې تکړه او بدن کې طاقت وي نو ژوند به تیر کړم بس او زړه مې ورته شوی دی او د خېټې هغه شهوت دی او دا خو پوره کول غواړي او صحیح او بل چا هغه دا وایي چې دا روټۍ زه وخورم بدن به مې زورووري چې بدن مې طاقت وري د الله بندګي کولی شم نو سهار مانځه ته به راپاسم نو تاجود به پکې وکم نو سبا به روژه ونیسم اوس ګوره سبحان الله یعنی معمولی نیت سی چلو کو ډوډۍ دواړو وخوړه خېټې د دواړو ډکې شوې میدې د دواړو ډکې شوې زړه د دواړو چې دی هغه یعنی خونې واغستو د دې خوراک نه سبحان الله صرف د دې نیت ته لاسه هغه یو ته اجر ملو شو هغه بل ته ملو شو هر دې کې نه ها اوس موتا کمرې ته ورشو یو کمره کې موتا اوسېږو یو ځای کټونه ویده شو تله الله اجر درکې هغه بل الله اجر نه ورکې ولې ځکه چې دا یو چې ویده کېدو د ویوې خوب راځي ویده کېږم سهار به کار لې زما هغه بل وی ویده کېږم چې منځ ته په ټیم را پاسم د دې خوب څه شو عبادت شو دغه خوب څه شو عادت شو په عادت باندې خو اجر نه ملوي اجر په څه ملوي عبادت باندې نو ما وته ګورې لګ لګ څه چې موږ یې بار بار کوو د دینم ګورې موږ عبادت جوړولی شو که چېرته موږ پکې د نیت طرف ته سوچ وکړو او دا هم فایده یاده کوي چې د نیت په برابرېدو سره څنګ چې د عاداتو نه عبادت جوړیږي نو د نیت په خرابېدو سره د عباداتو نه بیا عادت جوړ شي لکه یو سړی دی یو عمل کوي او دا نیت یې خراب دی لکه مونځ کوي مونځ به یا مثال کې دیسې پیسې ورکوي چل غریب راغی کله پیسې ورکوي او د ده نیت دا دی چې دا پیسې زه دې دپاره ورکوم چې خلک زما صفت وکړي صحیح شو که نه اصل کې دا غریب له پیسې ورکول دا عبادت دی که نه دی عبادت دی که نه مونږ ته شریعت ښوولی کن د ده د عبادت صحیح دی که غلط دی که ګډوډ شو ګډوډ شو د څه دلاسه نیت دلاسه خیال هم دی نیت ته یعنی عبادت پې عادت جوړیږي او عادت پې عبادت جوړیږي ځکه دا نیت معمولي مه ګڼئ ګورئ نیت طرف ته خیال کوئ هر څه چې کې خالص د الله د رضا ده